د آزادۍ لا همیشه زلمي وتلي دي راوړي غونچې د ګلو نن په نوم کې تلي دي ماسکه د اغیار په مونږو لاس دوی ترې خطر نشته ومونږ د زړه په خوښو باتوران ورلا ساتلی دي د یو خان غاړه کې ډالر یو احسان دی وي چته یې د خلکو د څه وروستو او څه وړاندې وي د یو عظیم لیکوال د مرګ د فاتحې په موقع نو څوک دوباره راتلل نه ورته چا آسان دی اوس په دولت باندې لیډر عظیم الشان جوړېږي گویا چې بیا چرته خوشحال او پاچا خان جوړېږي مونږ دا وطن د دې دپاره ازاد کړی نه دی چې هر یو فرد یې پکې صدر پاکستان جوړېږي تر څو چې جبه رسمي وکړو په دربار باندې نو تر هغې پورې به کښېننو په قلار باندې چېرته چې په ګلبانو او په ګلپاڼو پښتو چرته کېږي هی په دې ګرګرو او مهاڼو پښتو چرته کېږي زه د خپل وطن زه د خپل وطن په پاکه مینه لیونی یم دا مونږ تاسو په خپل یوسفزۍ مومند زموږ ورونه ناست دي د مومندانو یوسفزۍ چې دا د یو نیکه اولاد دی او د افغانستان نه کابل کې زموږ ستاسو د مشرانو حکومت و میرزا علم بیګ چې دور چې کوم بیا به میرزا علم بیګ چې هغه یو دې سره سره ډېر کیسه ده خو سلانجې په جیرانې دی چې دې ته یو سازش جوړ کړي چې کا سازش کې یوسفزۍ چې کوم دی مشران یې هغه دغه ته راووتل خپل محل ته وشتي بیا ګرفتار کړه صاحب دی بیا د قتل کولو کړه ورته دا وښنه نو وایي یا موږ داسې یوسفزۍ راغلو بیا ورسره مومند ووالو راغله چې کوم زامنې دې ته مو ویلي چې راشه یا دا ځمکه دلته داسې تقسیم شوې چې دغه شعرونه نن ناموس څه پنځه شپږ سوه کاله زاړه شعرونه دي هغه عشقوم هغه داسې وشي که جنګ وې په برګونه دا چې کوم دښمنان هغوی د سر وخته د ملک سلیمان شاه نم هغه ته یې شعر ویل داسې که جنګ وې په برګونه ته به نه راغلې په غرونه دا ملک صاحب بیا وایي هغې نه مخکې ورته هغې دا وایي چې لکه وایو هسې دینه لاس تړلې خدای راکړي اوس په موهو لکه پسونه لاس تړلې خدای راکړي او لکه د پیسان په شان موهو نو ملک سلیمان شاه ورته جواب کې شعر دی چې که جنګ وې په برګونه دا جنګ میدان وې ته به رانغلې په وروڼه
خپل وطن په پاکه مینا لیونی یما زه پښتون زلمی یما. دا یو تاریخي کلام دی. میر محمد خان یوسفزي صاحب لیکلی دی. هغه وایي چې مانیرا کې جلسه وه، باچا خان هغې جلسې ته راغلی و، تقریر یې کوو، تقریر مخکې ما دا نظم ووایي. هغه چې راغلی دی تقریر یې ونه کړ، وایي دا یې وایي چې یاره ما تقریر کې څه ویني هغه د ځوان په دې نظم وایي. هغه نظم چې تاسو ته تاریخي ډالۍ کوم. زه د خپل وطن په پاکه مینا لیونی یمه، زه پښتون زلمی یمه، زه پښتون زلمی یمه. Chira,